رهبرمان را بدرقه می‌کردند. منشی عمومی کمیته مرکزی حزب دموکراتیک خلق افغانستان، رئیس شورای انقلابی و صدراعظم جمهوری دموکراتیک افغانستان بیانیه‌شان را که در آن واحد در سرتاسر افغانستان توسط رادیو افغانستان پخش می‌شد ایراد کردند. بسم الله الرحمن الرحیم. ویاړم چې د افغانستان په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره د داسې خلکو بیرغ پورته کوم چې دوی په دې هېواد کې د ژوندانه ټول مادي او معنوي وسایل تولیدوي او د ټولنې د نیکمرغۍ او سعادت لپاره هر اړخیزې هلې ځلې کوي. دا لبرم او عظمته ډک سور بیرغ د همدا خلکو ستر او له ویاړه ډک سمبول دی. دې زیارستونکو خلکو د خپل پیاوړي ګوند د افغانستان د خلکو دیموکراتیک ګوند په لارښوونه او په وسلوال پوځ کې د خپلو ننګیالو ګوندي او وطن پالونکو منصبدارانو او افرادو په میړانه او سرښندنه بیا هم د دې ویاړلي هېواد په تاریخ کې داسې انقلاب وکړ چې د هغه په نتیجه کې سیاسي قدرت له فیوډالانو او نورو استثمارګرانو څخه کارګرانو او بزګرانو او نورو زیارستونکو ته په لاس ورغلی. یعنې اوس موږ ویاړو چې دولت له استثمارګرو طبقو څخه استثمار کېدونکو طبقو ته په لاس ورغلی او د همدغو طبقو په لوړ نامه دا خلقي بیرغ چې د دوی خورا دروند سمبول دی اوچتوم. د افغانستان پیاوړي زیارستونکي خلک به په خورا میړانه او سرښندنه خپل دغه ملي او خلقي سور بیرغ تل اوچته وساتي او تر هغه لاندې به د خپل هېواد استقلال، د خاورې تمامیت او ناپیلتوب په کلکه خوندي کړي. د ګران افغانستان زیارستونکو خلکو چې تر دې ملي او خلقي سره بیرغ لاندې داسې ټولنه جوړه کړي چې په هغه کې ټول زیارستونکي له هر ډول سیاسي، اقتصادي او اجتماعي ظلم او فشار څخه خلاص وي او هر څوک د دې بشپړ واک ولري چې د خپل استعداد سره سم د خپلې ټولنې د ودانولو لپاره کار وکړي او ټولنه دوی ته د دوی د کار په اندازه ثمر ورکړي. د ګران افغانستان خلکو دې ته په کلکه ملا تړلې ده چې تر دې ملي او خلقي سره بیرغ لاندې د اقتصاد او کلتور له نظره فیوډالي او کمپرادوري نظام له منځه یوسي او پر ځای داسې نظام جوړ کړي چې په اجتماعي عدالت، یووالي او وروري ولاړ وي او ټول هغه امکانات د تل دپاره له منځه یوسي چې ځینو لږو کسانو به د ډېرو کسانو د زیار ثمر خور او د ژوندانه هر ډول وسایل به د دوی په واک او اختیار کې وو. زموږ ګران وطنوالو ټینګ عزم کړی دی چې د خپلو خلکو تر دې ملي او خلقي سره بیرغ لاندې ټول هغه ناوړه عناصر په بېرحمۍ او په بې امانه توګه رسوا کړي چې دوی د اسلام مبین دین د ځاني او خپلو خارجي بادارانو د شومو اغراضو دپاره استعمالول غواړي او هڅه کوي چې زموږ سپېڅلي خلک وغولوي او د خپل خلقي دولت په ضد یې ولمسوي.